ستړي مشه پېښور دی او دا په پېښور کې خیبر سوپر مارکیټ دی تا وګورئ دا زمون د ښار حال دی دلته کې ځوانان داسې سملي خلک داسې سملي دا کس چې کوم دی په بینچ باندې ملاست دی غونډه شپې تېره کړې ده او دا ماشوم دی وختي داسې اړېږي رړېږي ما ویل که په دې بوجۍ کې سامان دی هغه ماشوم دی په بوجۍ کې ویده دی نو ګورو چې دا څوک دی د کوم ځای دی دا اوس وګورئ دا ماشوم دی جی په بوجۍ کې پروت دی اوده دی د خوبه یې را پاسومه نه خو دا د حکومت وقت چې کوم دی ذمهداري ده چې داسې کسان چې کوم دي شلټر هوم ته بوځي پناهګاو ته بوځي چېرته کې چې هغوی ته سهولتونه وي چېرته کې چې هغوی ته د سر سوری وي دا چېرته پروت دی اوس لکه دا وګوره دا ماشوم په بوجۍ کې اوده دی نو ډیپټي کمشنر پشاور او څومره هم زمونږ حکومتي اعلی چارواکي دي هغوی ته خواست دی چې په دې هغه خلک چې د چا دا وګوره دا ماشومان اوس راغله اوچت شو پاسېده دوی هم به بار شپه کړي دوی به هم چېرته بار اودی ماشومه شپه دې چېرته وکړه شپه دې چېرته وکړه کور کې دې وکړه ښه اوس څه کې چېرته ځې کباړ راغونډې پلار دې څه شی کوي کار کوي نو ته چې تا کار کوې سکول ته ولې نه ځې دا ماشوم وګوره وایي پلار مې هم کار کوي خپله چې کوم دی کباړ ټولی نو ټول سیسټم ګډوډ دی الله دې خیر وکړي الله دې په دغه خلکو باندې رحم وکړي او الله چې زموږ کماله چارواکي دي نو د هغوی په زړونو باندې د رحم اوبه توی کړي چې دې خلکو ته خیال کوي او فکر کوي.